جلال آباد خاریانوی په دې وروستیو کې د دې خار امنیتي وضعیت تر بل هر وخت رنګلې شوی. دوی وایي جلال آباد خار کې هدفي وژنې، چاودنې، ترور او دې ته ورته نورې ډېرې پیښې په رڼا ورځ د خار په زړه کې ترسره کیږي او د قضیې عاملین په عام محضر کې په تیښته بریالي کیږي، چې امنیتي چارواکي په نیولو کې پاتې راغلي دي. په دې وخت کې موږ چې ګورو نو زیاتره پاتې راغلي دي. باید چې خپل امنیت ښه کړي، باید چې موږ د دې موږ خو د دې سره تړلو چې دې امنیت ښه کړي، نو موږ په دې خار کې ښه ګرځو، ښه پشرف کولای شو، د دې د برکته کولای شو. نو دغه حالات چې موږ ګورو ورځ په ورځ داسې د خلکو د لاسه کېږي، د زموږ د چارواکي د لاسه، چې بعضې پکې کسړیتوب لري، خپل ځان پیژني، دغه ملت پیژني، دغه قوم پیژني، دغه افغانستان پیژني، باید ورسره کومک وکړي. او که نه پیژني، دې ملک د بربادۍ دپاره دی، نو خپل عمل ترسره کوي. نو خو د ننګرهار والي شاه محمود میاخیل د خاریانو دا خبرې ردوي او وایي له تیرو وختونو را په دې خوا اوس مهال د ننګرهار او جلال آباد ښار په امنیتي وضعیت کې د پام وړ بدلون راغلی دی. نوموړي له ولسونو غوښتنه وکړه چې د لا ډاډمن امنیت لپاره له امنیتي ځواکونو سره په امنیت راوستلو کې مرسته وکړي. چیرې موږ مراکز د دې له منځه ونیسو، دا وړې پیښې نه، دا به په غټو پیښو بدلیږي. نو په دې خاطر باندې انشاءالله چې مراکز به له منځه ځي او د وړو پیښو مخه به هم نیول کیږي. زما یو هیله بیا هم د ننګرهار د ټولو ولسونو نه دا ده چې د ولس رول ډېر زیات مهم دی. که دیو مشکوک کسان ګوري، مشکوک ځایونه ګوري، دا باید خپلو امنیتي او دفاعي قوتونو ته خبر ورکړي، حوزو ته خبر ورکړي چې دغه ځای کې یو څوک مشکوک اوسیږي. په همدې حال کې د ننګرهار امنیت قومندان مل پاسوال عبدالرقیب مبارز وای امنیتي ځواکونه د جلال آباد ښار د امنیت لپاره شپه ورځ هڅه کوي چې د ښاریانو لپاره ډاډمن امنیت برابر کړي. د مبارز په خبره تر پخوا یې په امنیتي وضعیت کې تغییر راوسته. و ما تلاش ما نهایتی است که کسای گروپ هایی که در داخل شهر ترور میکنن او را ما مهار کنیم. تا جای مهار شدن یک پنج شش گروپشان گرفتار شدن و پنجه قانون واگذار شدن، یک تعداد کشته شد، یک تعداد زخمی شد و یک تعداد کسایی که ماین جاسازی میکردن در دروازه های شفاخانه، در دروازه های دواخانه، دروازه های سوپرمارکت وارم گرفتار کردیم، به قانون واگذار کردیم. او تو یک مواردی که تهدید اضافه کرده باشه، ناامنی اضافه کرده باشه در شهر جلال آباد ما نداریم. که سه هم امنیتی چارواکی جلال آباد ښار کې د ډاډمن امنیت خبر ورکوي، خو وخت نا وخته په دې ښار کې هدفي وژنې، غلاوې او تښتونې هغه څه دي چې ښاریان یې له ګڼو اندېښنو سره مخ کړي او له اړوندو چارواکو د بشپړ امنیت غوښتنه کوي. نیاز محمد خاکسار، انعکاس راډیو تلویزیون، جلال آباد.